ځینې چارواکو کابل کې د مجاهدینو د بریا ورځې په لمانځغونډه کې وویل چې اسلامي امارت د جهاد ارزښتونه ساتلي، خو دښمن لا هم په کمین کې دی او هڅه کوي چې افغانان سره وویشي. د خلک دیموکراتیک ګوند د 1950 کال د غوایی په اتمه کودتا وکړه او د وخت ولسمشر محمد داود جمهوري نظام یې ړنګ کړ. وروسته د افغانستان خلق د خلقی ګوند د حکومت پر وړاندې راپورته شول او د 1950 کال د مرغومي په شپږشتمه شوروي پوځیانو د یاد حکومت په ملاتړ پر افغانستان یرغل وکړ. نن کابل کې د غوایی د اتمې په مناسبت غونډه جوړه شوې وه. د ارشاد حج او اوقاف وزارت سرپرست شیخ الحدیث نور محمد ثاقب په دې غونډه کې وویل د کورنیو او بهرنیو دښمنانو تر ماتې او د مجاهدینو تر بریا وروسته هیواد کې ګڼې وژنې، فساد او ناورینونه رامنځته شول چې په پایله کې د طالبانو پاڅون ته اړتیا پیدا شوه. چې دغه اتم د ثور باندې چې کومه فتحه او کامیابی ترلاسه شوله، په دغه وخت کې د افغانستان اسلامي امارت موجود نه و. عام مجاهدین و، عام ولس و، او جهادونه و، بس فتحه حاصله شوه او دشمن داخلي او خارجي دشمن شکست وخوړ. بیا تاسو خبر یاست چې دا انقلاب او جهاد وګټلی شو لیکن ونه ساتلی شو، ځکه چې داسې کارونه وشول، داسې فجایع وشوې، داسې نارواوې وشوې، داسې قتل و غارت وشو، داسې فتنې او فسادونه را منځته راغله چې په ویلو باندې سړی شرمیږي او ویلو ته به ضرورت هم نه وي، ځکه زموږ خپل افغانان دي او خلک وایي وایي د خپل ځان سپکه بیانول په اکثرو ته معلوم دي. نو بیا د اسلامي امارت د طالبانو تحریک او د دوی پاڅون ته ضرورت پیښ شو. د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت سرپرست خلیل رحمان حقانی په یاده ناسته کې له ټولو هیوادوالو وغوښتل چې د جهاد قربانۍ هیرې نه کړي او درناوی یې وکړي. حقانی وویل د مجاهدینو ستر کمی دا و چې یو امیر او بیرغ یې نه درلود. د ده په وینا افغانانو د هغه مهال جهاد ثمره ترلاسه نه کړه او دا ځکه چې د شرق او غرب لاس و او نه غوښتل چې د اسلامي امارت په څیر واحد اسلامي نظام رامنځته شي. هغه زیاته کړه چې هغه دښمن چې مجاهدین یې وغولول نن هم په کمین کې ناست دی او په یو او بل نوم کوشش کوي چې افغانان سره وویشي. ای مجاهدین لویه ناکامي دا وه چې یو واحد بیرغ یو امیر نه درلود. نر د مجاهدین د رهبرۍ او اکثره لویه قربانۍ کړې دي، دا باید ویرې نه شي. دا چې چا ول د جهاد او د ثمره یې لاسته رانوړه تاسو بلدلی وي. د په شا کې د غرب او د شرق دواړه تکاتو شا ته داسې لاسونه وي، نه یې غوښته چې افغانستان مجاهدین په لاس فتح شي، آزاد شي، یو آزاد مستقل امارت یې غونته اسلامي نظام جوړ کړي. اوس هم هغه دښمن په کمین کې ناسته ای ام په دغه نام په یو نام په بل نام د موږ په ملت کې په هر ډول موږ کوشش کوي چې افغانان ووشي تقسیمي کی. د امر بالمعروف نهی عن المنکر او شکایتونو اوریدلو وزارت نظامی مرسل مولوی سید احمد شهید خیل په نننیو مراسمو کې وویل ولس له ستونزو سره سره د روسانو په مقابل کې مقابله وکړه او تاریخي ماته ورکړه. د زیاته کړه چې امریکا د روسانو له ماتې وروسته د مجاهدینو ترمنځ تفریقي واچولی سو افغانستان کې اسلامي نظام جوړ نشي. امریکا یې وشي ته متوجه وه چې که روسان شکست وخوري دلته به اسلامي نظام جوړیږي او اسلامي نظام دوی زغملی نه سوای، او دا فکر هم ورسره وو چې د دې خاورې به بیا هر مجاهد دا به یو قهرمان وي، دا به یو اتل وي، هر د دې هر جنگي قومندان هر رهبر به جهاني رهبر وي، او بیا به زه تنها نه یم، بیا به په مقابل کې یو بل قوت راته موجود وي چې هغه به عبارت له افغانستانه چخیي. نو له هغه وخته امریکایانو استخبارات یا امریکایانو استخباراتو په دې باندې کار شروع کړو چې باید موږ افغانستان په آینده کې اشغال کو او دلته اسلامي نظام جوړښت تفریح نه کړو. هغه وو
چې د مجاهدینو تر مابین تفرقه واچولې او تنظیمونه جوړ کړو او په هغو تنظیمو کې هغه تنظیمونه چې دوی ته ور معلومېدو چې دا به بیا د قدرت په سر جګړې کوي بیا به افغانستان د دوی په واسطه موږ تجزیه کوو شمال او جنوب مشرق او مغرب پښتون او تاجک سنی او شیعه به دا تفرقه به په افغانستان کې راوستای سو او بیا به افغانستان د افغانستان د خلکو د مقاومت په پایله کې شوروي پوځیانو 1968 کال سلواغې په شپږویشتمه ل افغانستان وتلو ته اړ شول او د 1971 کال د غویي اتمه واک د مجاهدینو د ځینو ډلو لاس ته ولوېد او ورپسې کابل کې د مجاهدینو د ځینو ډلو ترمنځ خپلمنځي خونړۍ جګړه پیل شوه او په دغه جګړه کې د نجیب د واکمنۍ ځینې جنرالانو هم برخه لرله. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.